د بشري حقونو ادارې وایي چې چین په میلیونونه یوغور مسلمانان په ځانګړو مرکزونو کې د دې لپاره ساتي چې د هغوی ذهن وربدل کړي. د سیټلایټ تصویرونه ښیي چې چین جماعتونه او د مسلمانانو هدیرې ورانې کړي دي. دا چې چین ولې له مسلمانانو په ویره کې دی او پر هغوی څه تېرېږي، او دا چې خلک په زوره سختو کارونو ته اړیستل کېږي او د ماشومانو ذهن کنټرولېږي. بیجینګ بیا د مسلک او کاري زده کړو روزنځایونه بولي. د ټولوژنې او بشریت ضد جرمونو په اړه یوه قانوني دعوه بیا د جرمونو نړیوالې محکمې ته استول شوې ده. د چین کمونیست حکومت تر اوسه 2 میلیونه مسلمانان بندیان کړي دي. میلیونونه کسان یې شکنجه کړل او په سلګونو زره ماشومان یې په یتیم ځایونو کې واچول تر څو اسلام د مغزونو په مینځلو سره ترې وباسي. له الله سبحانه وتعالی غواړو چې د دغو ملحدینو ریښې وچې کړي او د مظلومو مسلمانانو ساتنه وکړي.